بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ د جرمني ژبې د کانسونانټو یا اصلي تورو اصلي اوازونو د ځینې نیمګړتیاو او د ځینې ځانګړتیاو په هکله د تاسو سره خبرې کوو. پخوا مو ولوستل چې الماني ژبه د لاتین تورو له مخې شپږ اوازونه لري، 21 کانسونانت او 15 واول دي. په 21 کانسونانتو کې جرمني ژبې ټوله ستونزه نشي حل کېدلی. ځینې ځانګړتیاوې شته دی چې موږ دا په دوه وارو تاسو سره ګډوو. لومړی ځینې اصلي یا بنسټیز اوازونه دي چې هغوی داسې اواز لري چې یو بهرنی یا د دویمې ژبې خاوند په هغې کې تیروزي، او مخکې له دې چې تیروزي باید دغه اوازونه دغه توري د هغه زده وي او پام ورته وکړي چې څنګه دا په خوله راځي، څنګه ویل کېږي او ولې پکې څوک تیروزي. په دې برخه کې په خپله المانیان دومره تجربه نه لري او نه دومره ستونزه ورته پیدا کېږي، نو په حل هم دومره نه پوهېږي، خو بهرنیان په دې باندې پوره پوهېدلی هم شي او د حل لاره هم کله کله سړي ته وښودلی شي. نو زه هیله لرم چې هغه لار چې زه پر مخ بیایم ستاسو د پام وړ وي. دلته راځو اولې برخې ته چې هغه د ها یوت ال ار فاوي او اپسیلون ده. اپسیلون او یوت په یو کرښه کې راغلي دي. دا ها په هر وخت او هر ځای کې نه ویل کېږي، خو چې الماني څوک زده کړي بیا پوهېږي چې دلته دا اړینه ده او باید راشي. نو دا باید په ګوته کړو چې څنګه دا تته او یا ناڅرګنده ویل کېږي. ها په کول کې سکاره دا ها نه ویل کېږي، داسې معلومېږي چې نه ده ویل شوې کول، خو دا وروسته چې زده شي بیا سړی پوهېږي چې دا ها ضرور ده. یا په هون کې دا اوله ها ویل کېږي، دویمه ها نه ویل کېږي. په وان کې داسې معلومېږي چې ګوندې دا ها نه ده ویل سوې. په کون کې هم همدا ها ناڅرګنده ده. نو د ها کارول باید زموږ زده وي. همدا ډول یوت د یې په ځای راځي، لکه اپسیلون هم د یې په ځای کله کله راځي، او دا په انګلیسي کې هم همداسې دی. یار دا یا ویله شوه او ها بیا ونه ویله شوه. یولی جولای، یاګد ښکار کول، او همداسې اپسیلون مایا چې یو نوم دی. دا اپسیلون د یا په ډول راغلو، خو دی کانسونانت او اصلي آواز اصلي توری. ال او ار په ټولو هندو اروپایي ژبو کې د دوهم کانسونانت سره ډېر په اسانه یو ځای کېږي. دا لکه کلار، براند، کومه د دوو غبرګو کانسونانتو ستونزه پکې نسته. همدا ډول فاو او وی. فاو
کله د وی په رقم وویل شي لکه ورب د دې په رقم وویل شي او کله د اف په رقم وویل شي لکه فور فاته فروانت نو دا باید په پام کې ونیول سي او له اوله باید زده سي چې دا فاو کله د وی او کله د اف آواز ورکوي همدا ډول وی هم کله کله د وی یا فاو دغه په ځای راځي لکه واول دې باندې سړی نه پوهېږي چې د دې دواړو په منځ کې څه توپیر دی دا هم وی وویل شو او دا هم وی وویل شو واول دغه ستونزې په جرمني ژبه کې شته او دې ته د زده کوونکی نه تلولی کېږي دا په دې لاره کې چې زده کړه کوي ورو ورو زده کېږي او ورباندې به لاسبری شي په راتلونکي کې موږ د نورو ځینې ستونزو سره د کانسونانټو په برخه کې دا هم څېړو چې زی اواز په جرمني کې نشته چې اواز په جرمني کې نشته یعنې توری نشته اواز شته دی بخښنه غواړم لږ به دا خوله ورته لمده کړو همدا ډول جیم د بلې ژبې چې وایي یا ژې په ګې سره چې وایي او ځینې ستونزې نورې چې اس هم اس ویل کېږي هم زی یا یو استت اواز شته دی نو دا به د خیره مونږه په راتلونکي درس کې ستاسو سره ګډ کړو او په ګډه به سره وڅېړو او الله مو مل شه